Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Format as a table. Option de mung sara sayda. Guri. Kala hum che taso pa Excel ki yo table jod kai. Salary. Audal ta gora numun aur ta wili ki. Khan Ali. Mahjan. फिर तमा मुख्तलिफ पोस्टिंग होता हो डॉक्टर इंजीनियर और तराजू सैलरी सही था दा मुख सर शिया था यो टेबल मुख था सर टेबल देखा एक्सेल हुई दा टेबल न दे एक्सेल नम मनी मुंग सर छे दा टेबल दे ओ कन दे पोशरी यानी बिल्कुल न दे एक्सेल वी दा टेबल न दे जका एक्सेल चिकल ता सो टेबल जुड़वई दा हगे दे पर खपल यो प्रॉपर्टी रावली से शेरावली प्रॉपर्टी रावली नो आया दे टेबल दे पर आ प्रॉपर्टी शता नष्ट कन लका गोरी वट के बता सो गोरा डियर ख एग्जांपल वट बचिकल ता सो यूज को दिल तब जरा गोरा मासा सिर्फ रिव्यू पूरे टैब्स थी और चिकल बता सो टेबल ला वस्तो द डिजाइन और लेआउट पुनम बदवो इजाफी टैब्स रा ले गोरा कदल तजे क्लिक को मा सिस्टा ना और चिकल ज टेबल माने क्लिक को कम डिजाइन और लेआउट छि के टेबल टूल्स दी मुसर से शेरी टेबल टूल नो गोरा एक्सेल होम दा से वई दा टेबल न दे जका द दे प्रॉपर्टी मासा नष्ट नो दी न बजे टेबल संग जोड़म यानी चे एक्सेल होम दा ओ पिजनी تاسو براشه دلته فارمټ ایز ا ټیبل او پدې چې کوم د ټیبل یو سو کې ډیزاین ورته واخلې کوم یو ټیبل مثال په توګه دیس ون ګور اگر رینج ستانه پښتنه کې نو رینج هو الډی ما سلیکټ کړو کان یا کچری فار ایگزامپل تر راځي د رینج مینه دې سلیکټ کړي او تم چې ما ته دا ټیبل سټایل اپلای کړه ته چې کوم ځای ته اپلای کوم دا ورته واخلې اگر رینج ورته واخلې بیا پدې کې دوه مخبر د مای ټیبل هاز هډر هډر وی لومړی روت یعنی آیا ستا په ټیبل کې د غلومړی روښتا لومړی ډیره مهمه رزقه یو خو دې نه موږ ته فیلډز ډیفاین کړی چې دا کوم فیلډ دی کنه نیم دی پوسټ دی سیلیبل کله چې تاسو سورټینګ کوئ نو کمپیوټر بیا دې سره سره کوي هډر رو کې تاسو سره وی نو لومړی رو سره غرض نه کوي د دې لومړی رو سره خخته بس کوي اسینډینګ ډیسینډینګ نو زه وایم چې یس نیم پوسټ سیلری چې دا ما سره هډر اوس وګوره د ټیبل پونم سو شو ټولز راغله کنه یو نوې ټیب اضافه شو کنه کمپیوټر اوس دا ډیفاین کوي دا اوس تاسو سره یو ټیبل شو شي شو ټیبل په شو به معنی دا ټیبل زلنګ نورم ایکسپند کوم یعنی دا ټول دې نه یو پرې مې راوس دې کې زما یو بل پوینټ دی ښا دا مې دي نه دي دا مې سلیکټ کو کنټرول سی سره کاپی ان کنټرول وی سره پیسټ ښا ټیبل مې سو کو دې نه یو پرې راوس رازم دی ټولز باندې خبرې کو د دی ټیبل په ټولز لومړی د موږ سره ټیبل نیم وای ټیبل ته نوم ورک څه شی ورته ورکا نوم ډیر مهم دی صد پاره دی یو ته نوم بای ډیفالت ورکړی ټیبل 1 ټیبل 2 مثال په تور زه دی ایریا کې ولاړ یم صحیح شو او غواړم چې ټیبل 1 ته لاړ شم کوم دی لاړ شم کنټرول جی په نوم سره یو کمانډ دی ګو ټو یا تاسو به دلته و ان شاء الله دلته لیکلی ګو ټو ټیبل 1 موجود دی کا یا دلته ورته و لیکي چې آی وانټ ټو ګو ټو ټیبل 1 چې څنګه دی اوکی کو نو را سم متا کوم دي تراولي مخ کې داسې نه کېدو یعنی کچېر تاسو ټیبل ډیزاین نو ور کړی دا عمل به نه پرفارم کېدو صحیح شو نو کله وشو چې کله موږ ټیبل سټایل اپلای کو نو دلته کچېر غواړي چې د خپل خوخ یو نوم دی ټیبل ته ور کړی او ته ولي کې چې مای ټیبل څه شی ورته ولي کوي یا دا ورته چې دا موږ سره ای ایم پی ټیبل دی د امپلویز ټیبل ما سره به ټیبل 200 دانی دلته زبل ټیبل جوړم په دې ایریا کې بل دلته سټوډنټ د پاره دلته د امپلوی سیلری د پاره دلته بزی د پاره نو ما ته معلوم شي ځکه کچېر فار ایگزامپل دا ورته سیل بډه کانځي کې دبنې عمر کې ټیبل 1 ټیبل 2 ټیبل 3 ما بیا ما ته معلومات نه کیږي چې د امپلوی کوم ټیبل دی د سیلری کوم ټیبل دی د سټوډنټ کوم ټیبل دی د دې معلومات مونږ ته نه کیږي نو ښه خبره دا چې ټیبل انتخاب کو او د خپل خوخي او تصور کو ریسایز ریسایز سره د ټیبل اندازه کمول یا زیاتول شو لکه دا یو ټیبل دی ریسایز سره زم د دې اندازه مو سره دومره دی کمپیوټر ته چې دا مونته په دومره ساحه کې راول اوکې
یعنی د دې څخه ښکته چې کومه ډیټا ده دا په دې ټیبل کې نه ده موجوده پوه شو په دې باندې دویم چې نه دا اضافي کړه ته راشه دې سایز باندې به کلک وکړې نور هم زیاتول غواړي ټیبل انتخاب ورته وکړې اوکې نو ګوره دا ټیبل دي چې پوهېږم سره که ته وایې چې فار اگزامپل دا دې بېرته کم شي همدا ورته سلیکټ کړې سایز ته راشه او دې نه دومره ساحه موږ سره ټیبل څه دي دا کافي ده اوس دې خوا چې کومه ساحه وغې څه وکړه ریموو پوه شو په دې باندې سمرایز ویت پیوټ ټیبل ګوره دا ډیره ښکلې موضوع ده په انزټ کې انشاء الله لومړی لیکچر ستاسو څه شی دی پیوټ ټیبل پیوټ ټیبل څه کوي د دې کار دا دی چې ډیټا سمرایز کړي موږ ته ډیټا څه وکړي خلاصه کړي نو دا به زه سلیکټ کړم او دې دې نه همغه ټیبل لاته جوړ راځم سمرایز باندې کلیک کوم او دا مې اوکې ګوره د سیلری راخلم په ویلیو کې مې څه وکړو ټوټل 15000 روپۍ تنخواګانې مې ورکړې 100000 روپۍ 15000 کوم کوم کسانو ته مې ورکړې پوسټ راوخله په رو کې ورته کېږده وایي ډاکټر دی انجینر دی او ډاکټران دي درې نفر دي صحیح شو نفر خو ډېر دي خو پوستونه درې پوست دي چې ډاکټران دي موږ سره انجینران دي او استادان او د هر یوې جدا جدا ټوټل تاسو چې استادانو ته موږ 100 روپۍ ورکړي سلیري زره انجینرانو 60000 غیسي او ډاکټرانو څومره غیسي دي شپاره او د دې ټولو ټوټل څومره کېږي دغه کسان څوک څوک دي دا په رو کې دلته ورته وخه ډاکټران چې دي خان اولی دوه نفره دي انجینران چې دي درې نفره دي او استادان چې دي څلور نفره دي څومره خسته مو ته دا ډیټا وخوله نو پایو ټیبل یا سمرایز وذ پایو ټیبل دا معنا چې د دې ټیبل نه ماته پایو ټیبل جوړ صحیح شو هغه به ان شاء الله خو تفصیلی بیا مونږ وایو په انزټ کې صحیح شو ریموو ډوپلیکیټ دې ځکه بنه کدل دا به یو آی ډی پونم سره یا اکاونټ نمبر پونم سره تاسو یو فیل جوړ کو صحیح شو دا موږ سره فار اگزامپل اکاونټ نمبر دی یو ول تاسو نه دوهم ځل لاره صحیح شو یا فار اگزامپل اوم دغه ځکه به ورته ولي ګزا دا اوس مل په لیکل مې څو دی پنځلس دی شپاړس دی ولس دی اتلس دی دا پنځلس بیا دلته نه ډوپلیکیټ کوم کوم نمبر دا وګوره تاسو ورته واخلئ یعنی دلته به راشي هایلایټ هایلایټ کې ډوپلیکیټ ویلیو کوم کوم قیمتونه دوه ځل لاغلي یولس او پنځلس کمپیوټر ته وایم چې په دې اول به دې ته ټیبل سټایل ورکړي څه به ورته ورکړي ټیبل سټایل دا ټیبل سټایل شو ګور دا یو مسله شولې که چیرې تاسو هیډر رو ورته اپلای نه کړي کمپیوټر خپل دې ته هیډر رو ورکړي کالم ون په نوم نو ښه خبردار چې دا کله تاسو ټیبل سټایل اپلای کوي ورته چې ما سره هیډر رو شته صحیح ده دغه فیل یا دا ټیبل سلیکټ کوم او کمپیوټر ته ما چې ریموو کا څه شی ریموو کا ډوپلیکیشن د کوم فیل نه نو ما سره فیل حال یو فیل ده کنه یو کالم د نو آی ډی مو ته اوکې نو ګوره تا ته دوا ویلیو شول هغه ډوپلیکیټ ول او هغه څه وکړه تا ختم یعنی د سینس یو ولس او پنځلس به ختم کی یو ولسم دوه ځله غلې او پنځلس ما هغه یو یو ورنه څه وکړه ختم یو یو ځلې تاسو ته پریو دا شان که چیرې دې ټیبل نه تاسو ډوپلیکیشن ختم دا خو ما کنټرول سی او کنټرول وی کړو کاپی کړو کان نو دا ټول ډوپلیکیټ دی نو زه راځم د ریمو باندې چې کله کې پښتنه نه دنه کې چې ډوپلیکیشن د څه نه ختم کوم د نیم نه نو سر نیم ورته انتخاب کړئ کته وي فار اگزامپل نه د سیلری نه صرف سیلری ورته انتخاب کړئ او کته وي فار اگزامپل چې نه د پوسټ نه صرف پوسټ ورته انتخاب سلیکټ آل ټول کې وګوره نو چې څنګه دا ته اوکې کې نو ګوره سو وکړه پنځه دانی ویلیو سی هغه ډوپلیکیټ ولغه سو کړه ختم نو زه به کنټرول زد سره کنورټ تو رینج ګوره دې ته رینج وي ښه رینج دا یو ټیبل دی زمونږ او ستاسو په نس ټیبل دی خو اصل کې دې ته څه ویل کېږي رینج ویل کېږي څه ویل کېږي رینج وي صاحب او دې ته څه ویل کېږي ټیبل دې ته څه ویل کېږي ټیبل زه ګوره زه کوم ته ټیبل ویل کېږي چې زه کلیک کوم د ټیبل ټولز راځي کنه کله چې کلیک کوم ډیزاین پونم ټولز راځي دلته کلیک کوم راځي نه نو زم چې دین هم دغه سره رینج جوړ دلته براشي ډیزاین کنورټ ټو رینج باندې کلیک کی یس ټیبل یې سو کړ عام ساده رینج دی نه ګور د ټیبل پراپرټی شته تاسو سره نش دا ونه مونږ تاسو نش یوز کولای صحیح شو بل آپشن دی پلی کې مونږ سره انزرټ سلایسر د سلایسر په واسطه مونږ او تاسو فلټرینګ کولای شو فلټر په یوه ګټه وي فلټرینګ معنا سرچ کول ښا ګوري دلته تاسو دغه بټنې دا د فلټر بټنې دي کوم کسان راته وخی په سرچ کې ورته ولیکئ ورته استادان راته وخی دا ما فلټرینګ وکړو یعنی هغه کوم مقصد چې اوس به طریقه سرچ مې وکړو یعنی ګوره دلته راځم بیا ته ورته دا ما څه وکړه فلټرینګ راته ریموو دې تا ختم یا راځم ورته ما ته څه فلټر
هغه کسان یا هغه خلک چې شروع یعنی هغه امپلویز ما دوه چې بیگن ود شروع په څه سره شوی په ټی سره شوی نو چې زه څنګه اوکی کوم څوک بخې مونږ ته ټیچران دي کنه چې په ټی بیا ته راځم ورته امدا ماته څه وکړه دا فلټنګ راته هغه تنخواګانې راته وښیه چې هغه مساوي وي د څو سره مساوي وي د زرو سره مساوي اوکی نو دوه نفره دي او هغه دواړه استادان دي ځکه دا ټیبل ما کاپي کړی و دې ته څه ویل کېږي فلټرنګ ویل کېږي دغه فلټرنګ تاسو کولی شئ په یو بلې طریقې سره وکړئ چې هغې ته سلایسر وي څه ورته وایي سلایسر دې باندې به کلیک وکړئ وایي سلایسر د څه دپاره راولم که تاسو غواړئ چې د ټولو دپاره راولئ دا ټولو ورته انتخاب وي اوکی نو ګوره موږ سره یې درې بټنې ګوره دا فلټرنګ دپاره اوس بس دا بل د ځان سره کېږدئ کوم آپشن یا تاسو کومه سي سرچینګ بای پوسټ که سرچینګ کوله پوسټ به راشي په ډاکټر باندې کلیک وکړئ کوم فیلډ خي تاسو ته که انجینر باندې کلیک وکړئ انجینران خي او که په ټیچر باندې کلیک وکړو بیر ته راځم ورته همدا هغه تنخواه چې هغه درې زره وي نو ګوره درې نفره وي څلور نفره وي هغه تنخواه چې څلور زره وي دوه نفر پنځه زره شپږ زره هم څلور نفر وي او زر چې دي دوه نفر فیلډ د چا ریکارډ د عبدالله ریکارډ پکې راته وښیه د علی ریکارډ راته پکې وښیه د عمر ریکارډ راته پکې وښیه ریموو فلټر فلټرنګ څه وکړه ختم کړه بیرته راځم دا مې هم سلیکټ کړو ډیلیټ دا مې هم سلیکټ کړو ډیلیټ او دا مې هم څو نو سلایسر باندې پوه شوی ایکسټرنل ټیبل ډیټا کله دا یوز کولی شو چې کله تاسو د بل پروګرام څخه ډیټا راوستي یعنی د ایکسس څخه یا فار ایگزامپل د سرور څخه فار ایگزامپل اوریکل څخه تاسو ډیټا راوسی او هغه کوم ځکې ډیټا کې دلته موږ سره آپشن دی فرام ایکسس فرام ویب فرام ټیکسټ فرام ادر سورسز لکه ایس کیو ایل سرور شو نور شو چې کله موږ ډیره ډیټا راخلو نو دغه آپشن موږ سره اکټیو کیږي صحیح شو نو فی الحال دا موږ وتا شو دلته نه بیا چې کله ان شاء الله دلته ډیټا ته راغلم بیا په دې باندې تاسو خبرې کوم صحیح شو نو په ټیبل کې دا خبرې اوس فی الحال موږ دلته ڈسکس کولای دا آپشن یې څنګه ګوره ټیبل سټایل آپشن دا د ټیبل دی او دوی نه تاسو ورته سټایل اپلای کړی صحیح شو کنه دغه سټایل کې اضافه والی او کموالی یعنی د سټایل اضافه کول یا کمول ګوره هډر رو ته یو ډیزاین دی ورکړی چې هغه موږ سره په یو خاص کلر کې دی کدی چې کو نه سکو هډر رو بالکل شته موجود ده خو هغه ډیزاین دې نه سو کو ختم ګوره کچې تاسو دلته راشي هم ته او دې ته کوم څه کلر ورکړي فار ایگزامپل داسې اتومیټ کاغه بالکل ختم راځم دلته او کمپیوټر ته وایم چې نه هډر رو ماته وخه نو ګوره هډر رو سو کړه او دا سوجه وکړه ټوټل رو ته وګوره ټوټل رو شپږ زره روپې شو هغه ټوټل رو هم موږ تاسو وکړه او خو دلا بینډډ رو معنی تاخ رو ګوره دا اولنی رو ده دا درېم ده دا شپږم دا شې شو دوم دې ته وي خدا بینډډ رو زور تم چې دې نه چک لري نه ګوره دا څو کوم حقیقت کې خدا موږ سره اوله رو ده کنه دا اوله ده دا درېم ده ځکه رو دې نه شروع شو کنه دا دا یو بیل رو ده نو که چیرې زدي نه چک لري کوم نو ګوره هغه ډیزاین ونه سو د تا رو څخه ډیزاین فرست کالم ته ډیزاین نو ګوره د فرست کالم ډیټا څنګه کړ بولډ کړ لاست کالم ته ډیزاین ورکړه د لاست کالم ډیټا څه وکړه بینډډ کالم ته ډیزاین ورکړه ډیزاین مور نو ګوره پر سټایل کې اضافه والے دغه بټنونه ته ویده دا فلټر بټنې مخ خیره تا دا فلټر بټنې څه وکړه او که چیرې دغه سټایل تاسو بل هغه ته کنورټ کول واړي بل سټایل ته دا غور مختلف سټایل دي چې په دې کې کوم یو سټایل تاسو خوښ په دې باندې کلیک وکړو او کلیر سټایل سره دا سټایل بالکل واپس ټیبل اوس موجود دی خو جست سټایل مې ورنه سو وکړو ختم کو بیا تر اعظم ورته تاسو په خپل هم یو سټایل جوړول شي څنګه سټایل جوړول شي دلته راشه په دې باندې کلیک وکړه نیو ټیبل سټایل ټیبل سټایل ته ونه مرکه کوم څه نه متور کې ورته لیکم چې مای ټیبل سټایل دا مې نومر ته ورکړه ټول ټیبل ټول ټیبل د کوم څه ډیزاین واخلي دلته برا شي فارمټ ته فارمټ او فارمټ کې برا شي بارډر ټول ټیبل دی بارډر واخلي بارډر دی په کوم رنگ سره دی رنگ سره وي او کوم څه بارډر دی واخلي اومدا څه بارډر دی ورته واخلي او دی باندې وکړي ان سایډ دی واخلي او سایډ ټول ټیبل ته مده یو بارډر ورته ورکو صحیح شو فرست کالم وای یدي دغه کالم دغه ګوره فرست کالم سټریپ یعنی دا لومړی کالم کوم څه فارمټ ترازم ورته يم چې فیل کلر دی د فرست کالم څه شي وي اغه دې داسې وي او فنټ چې کوم دی په دې کې بولډ دی وي او لیکنه دې په کې څه شي اټومیټیک هم داسې وي اوکې مې ګور دا د فرست کالم ډیټا شو او بل هم سره فرست رو د لومړی رو ډیټا دې څنګه وي بل ته براش
او فیل کلر دې ته اخلم فار ایگزامپل دیس ون. تاسو خپل به یو ډیزاین جوړ کړئ ښه، او فنڈ چې کوم دی فنڈ دی فار ایگزامپل موږ سره همداسې وي زبس دا به اوکے فیش داسې. دغه شان هیډر رو لومړی رو کومه سره راشي فارمیټ تر اعظم بولډ وی لیکه نه باید پکې، او بارډر تر اعظم دلته دسې بارډر خو په کوم سایډ کې دی باټم دلته دی بارډر وی صحیح شو، او دغه بارډر دی په کوم کلر کې بارډر دی فار ایگزامپل په دې کلر کې وي داسې. او فنڈ ته مې کلر واخیستو فنڈ دی بولډ وی، او جدی چې کوم فیل کلر دی هغه فیل کلر ورته څه واخلو فار ایگزامپل بس داسې به ورته واخلو اوکے مې کوم. او دغه شان ټوټل رو ته هم دغسې ډیزاین ورته ورکوم. ټوټل رو ته راځم بارډر دسې سټایل کې ورته اخلم ریډ، خو ټاپ کې دی بارډر وی صحیح شو. فیل کلر د دې دسې اخلم، او فنڈ چې کوم دی بولډ او کوم سې دی اتوماتیک دی اوکے مې کوم. دا ما خپل یو ډیزاین څه وکړو جوړ، او دینه پس راځم ګوره سیټ ایز ډیفالټ ټیبل کدا آپشن دی ورته واخلو چې ته څومره ټیبل راوړې اول به ټیبل ته کوم ډیزاین اپلای کیږي، یعنی دا بس ماته همیشه د پاره وساته بس دا ورته واخلې او دا بس وکړي اوکے. اوس وګورئ زه کوم ټیبل اپلای کول غواړم ډی او ته هغه ټیبل چې کوم موږ جوړ کړو دا ورته سلیکټ کړي فارمیټ ایز اے ټیبل ته براشي دځې کې لیکلي مای ټیبل سټایل لیکلي کړه دا ورته واخلې یس هیډر روم پکې موجود نو ګوره دا هغه سټایل دی چې دا موږ جوړ تاسو نورم خیسته جوړ کړئ نورم خیسته جوړ کړئ پوه شئ پرې باندې په دې کې موډیفیکیشن کوئ رایټ کلیک موډیفای باندې کلیک وکړئ دلته راشي تغیرات پکې راوستلی شي کوم ځای کې درنه غلطي شوې وي رایټ کلیک وکړئ ډوپلیکیټ د دې کاپي درته وباسي صحیح شو یا رایټ کلیک وکړئ ډیلیټ سیټ ایز ډیفالټ مانا چې دا دې همیشه لپاره موږ سره شي وي صحیح شو. په ټیبل کې کوم مشکل نه و درته دا هم سره فارمیټ ایز ا ټیبل. اوس راځو موږ سره د سیل سټایلز د سیل سټایلز په واسطه باندې موږ او تاسو کولی شو چې یو سیل تاسو راوستي وي فار ایگزامپل دلته ګور دا لیکنه ما وکړه دا مې مرچ کړ او دلته مې ولیکل فار ایگزامپل ویلکم ټو روحان یا آر وی آی. بیا راځم دلته زه د سټوډنټانو یو لیست اخلم صحیح شو دلته زه لیکم مرچ او دلته لیکم سټوډنټس لیست اخلم صحیح شو. راځم لیکم دلته فار ایگزامپل نیم لیکم دغه ټلیفون نمبر لیکم ایڈرس لکھم صحیح شو پروگرام لکھم فیس لکھم ٹائم لکھم کم استاد سر دے عدل تب سور تو فار ایگزامپل آئی ڈی بہت والا تو شے آئی ڈی میں ہوتا والا ایسے مثال اور کم دئی دینا دیدی پوری دا ٹول یو ٹیبل دے ماس بس صحیح رہا دی سیل تک کم اسی ڈیزائن ورک ہے راش ہے سیل بانے کلے کو کہا ٹائٹل دے کھانا ماسا نا اور تم داری موسر ہیڈنگ شی داری ماسا ٹائٹل شی دارې داسې یو سټایل واخلې داسې ګوره تیار جوړ شوي سټایل نه دي چې کوم تاسو ته خخ کاری هغه تاسو دي نه زه هم دا هیډنګ دی بس هیډنګ دا موږ سره څه شی دی فار ایگزامپل دا موږ سره ټایټل دی دلته به راشي سیل او سیل کې به دي سور ته واخلې ټایټل دا موږ سره څه شی دی دا انتخاب او دي نه پس تاسو ورته سیل او سیل کې ورته چې دا داسې سټایل وي او دي نه دی خو چې کومه ډیټا دی یعنی ټیبل دی دلته راځم سیل ته یو خاصه ډیزاین دي نو څه وکړي داسې وګوره تیار جوړ شوی ډیزاین لري ما سیلز ته څو کړل اپلای فار ایگزامپل دا فیس دی دا فیس په څه کې دی دا په کرنسی کې دی موږ سره په څه کې دی کرنسی دا ورته واغش دلته راځه سیل او سیل کې کومه سی ډیزاین ورته وګوره دا مختلف ډیزاین لري موږ سره شو دا ډیزاین ورته زه هم چې نه دې ته کاما سټایل ورته کاما خو بغیر د سنا صفر نه ډیسیمل نه ګوره دا ډیسیمل اشاریه او سره راځي اشاریه باندې راځي کرنسی معنی ډالر ساين وګوره کرنسی سره اشاریه شته کدا دی واغ سو اشاری به ورنه سو کی ختم پرسنټیج علامه ورته نو ګوره تیار جوړ شي وی سټایل نه دی ډیزاین نه دی چې کوم یو تاسو خوښ شو دی نه تاسو کولای شي سو کوي اپلای کوي سیل ته سټایل ورته ولي نور څه خاص هغه پکې نشته دا می سلیکټ ورته راځم ورته دې ته داسې ډیزاین ورته ورته دا ډیزاین ورته دا ډیزاین نو هغه تاسو پر ډیپند کی ها اوس دلته ګولې سو خبرې نورې ور کړې دي نیو سټایل دا خو تیار جوړ شي وی کنه دا چا جوړ کړی موږ تاسو ته کمپیوټر جوړ کړی زه په خپل غواړم چې یو نوی سټایل څه وکړم جوړ کړم نو تاسو به راشي نیو سټایل وایسه د پاره جوړی سټایل ته اول نوم ورکړه سوري نوم ورته ورکړه فار ایگزامپل نوم ورته ورکړم مای سیل سټایل یا دلته ورته ورکړم آر وی آی روخان په نوم سره څه کوم یو سیل سټایل جوړوم څه شي د پاره جوړی د نمبر د پاره الائنمنت د پاره فن د پاره بارډر د پاره فیل د سره پاره زه هم دې ټولو د پاره جوړوم فارمیټ باندې وکړې کوم نمبر کوم سی وی نمبر چې هر کله څوک راځي زما کمپیوټر کې نمبر اپلای کوي
نزل تزرع زم وغالي افغاني ستايل كده جي كم ستايل كده جي افغاني كده جي نزل تبي يو اوبشن تو واخلي كاستم تبع راشي او بدي جي كي بدا دوار سو كو ختم دلتا بورد اي اي فولي دا خو دسه شو نمبر مي پكم سي واغستو افغاني سي شو الائنمنت چکل اس لیکنه کوم لیکنه بس دل الائنمنت مو شرم داسه سي فند فند باید بولد وی او پکم رنگ کی وی باید پدی رنگ کی وی سي شو او بارډر تاسو غواړي نو که بارډر تاسو راوصل غواړي یس زور تم بارډر دي داسې وي په کوم کلر کې دي داسې وي خو اوټ سایډ بارډر دي وي سې شو فل د سیل داخل ته کوم سره رنگ راوصل غواړي زور دیم د سیل په داخل کې باید موږ سره داسې کلر وي یا داسې کلر وي سیمپل که ته غواړې چې پیټرن یوز کې نو دا ورته واخله دا شل یو ساده پیټرن ورته واخله سې شو او دې نه پس پروټیکشن لګوي نو لګو و دې نه پس اوکې okay. او دا بس واخلي اوکې ما یو سټایل جوړ او دغه سټایل ته اوس ګورم دغه سټایل اپلای کوم چې کوم موږ سوکو دا ورته راش سل او سل کې ګول د سل کې لري ار وی آی نو ګوره دل د سره افغاني راغله کنه صحیح شو او دل د ګوره بارډر راغله کنه موږ دا شان ال د سره پیټرن موږ سره راغله پوه شوی په دې باندې دا اوس کچیر تاسو کنټرول ان سره بل نوی ورکبوک ته ځي دلته کچیر سره اعظم هغه سټایل موږ سره موجود دی نه نو د مارچ په واسطه تاسو کولای شئ چې د بل ورک بوک نه هغه سټایلونه کاپي کړئ او دلته اوس ګورئ بلته اوس هغه دلته ګوره دا مې سلیکټ کړو او دا مې مارچ کړو دلته راځم کوم سټایل ورته اپلای کوم هغه سټایل چې کوم مونږ کریټ کړی دا ورته واله ورته ولیکه فور اگزامپل اے اے افغانستان ته شی مرته واخ شو دا سلیکټ کړو او دلته راځم سینټر ته سټایل ورته اپلای پوه شو په دې دې طریقې سره تاسو کولی شئ خپل هم سټایل جوړ کړئ او نور سټایلونه هم څه وکړئ سل به انشاءالله سبا ته وي صحیح شو صحیح ده